سورة الانعام مکی سورت تے او د دې زینا د قرآن کریم دویمه حصہ شروع کیږي. قرآن کریم په اعتبار د فهم سره سلوري سیو نو اول حصہ د فاتحه نه انعام پورې وا، دا دویمه حصہ دا د سورة الانعام نا سورة الکهف پورې دا، او پدی حصہ کې 12 سورتونه دي. پدی حصہ کې سو سورتونه دي 12 سورتونه دي، او د دې حصے مرکزی عنوان دی مربی لکل شین هو الله، د ارچ عرب یو الله دی. دا سورة الانعام په ترتیب د سورتونو کې شپږم سورت ته، رستو د سورة المائدینا، او په نزول د سورتونو کې 55 نمبر دی، نازل شوی دی رستو د سورة الحجر نا. دا د نبی علیہ السلام د بعثت په څلورم کال نازل شوی، او دا سورت ټول په یو ځل نازل شوی. یو روایت کې راځي چې 70,000 ملائک دې سره په جلب کې راکو شوي وو، خو هغه روایت سندن انتهایی کمزور دی. د دې سورت د مخ کی سورت سره ربط، مخ کی سورۃ المائدہ هغه ختم شوا پدې خبره چې د هر څه بادشاہ یو الله دی، ټول اختیارات یوازې د الله دي. نو دې صورت کې وی الحمدلله، شکر دې چې دا اختیارات یوازې د الله دي. کدا اختیارات د بل چا وي نو بیا به موږ ته دا جامین نه ورا کړی. دا خو شکر الحمدلله چې اختیارات یوازې د الله دي. دویم دا سورة الانعام تتمد د سورة المائدی په بیان د حل او د حرمت کې، په حلال و حرامو کې دا سورت او داغي تتمد. د معاشري اصلاح په سورة النساء کې وشوا، د مواکلی اصلاح په سورة مائده کې وشوا. نو اوس په دې صورت کې مسئلہ توحید ذکر کئی اور رد شرک پہلی. بل ربط اغی طوی ربط د تعاکس، عکس بالعکس. سورۃ مائدہ کی اول رد شرک پہلیو، بیا رد شرک اعتقادی. سورۃ انعام کی داعی بالعکس واخلا، دل تاول رد شرک اعتقادی دے او بیا رد شرک پہلی دے. آغا کمی خبری دی چې پدی صورت کشتا او نور صورتونو کې پدی طرز سره نشتا. یو دا چې پدی صورت کې شپږ عقبات ذکر شوی. سو عقبات، عقبات عقبه ډیرکې ته وي. څه ته وي؟ نو شپږ ډیرکې پکې ذکر دي چې هر داغي مبلغ ته وي چې ته دا قرآن بیانې، دین بیانې کنه، په دې ډیرو به ګورې خېجې، ښه په دې کنډاونو به ورخېجې. ته چې د دین کار کې او الله ته ځان نږدې کې، په خبره پوه نه شوې نو په کنډاو به جانا پړېږا، په دې کنډاو بځې، په دغه بځې، په دغه بځې. بعضې وخت کې پکې مبلغ په یو څو لاړ شي، بعضې مبلغ پکې په شپږو واړو امتحاناتو باندې ورشي. په دې صورت کې رد په تمامو شرکیاتو باندې. دې صورت کې دلائل عقلیه 25 کرته ذکر شوی. دی صورت کی
د ابراهیم علیہ السلام مناظره ذکر شوی دا د پلار سره او د قوم سره حالات بیان شوی په دې صورت کې د مشرکانو اعتراضات او داغي جوابات ذکر شوی او دا صورت ټول په یو ځل نازل شوی دی په دې صورت کې اسماء الحسنا سوار ذکر شوی دی لفظ د انعام په کې شپږ کرتا او ټول حروف د دې صورت 10422 د دې صورت نوم د انعام انعام جمع د نعم دا نعم سارو ته وي انعام سارو ته وي انعام څه ته وي بعض خلک وي سورۃ الانعام دا سورۃ الانعام نه دی انعام دی انعام او انعام کې فرق کوخه انعام نعمتونو ته وي او انعام ډنګرو ته وي سارو ته وي نو په دې صورت کې د سارو د حرام والی د حلال والی تذکرہ ده زګه و د سورۃ الانعام وي دا سورت چې دی دا مشتمل دی په دوه حصو باندې اوله حصہ کې 117 آیتونه دي پدې کې رد د شرک اعتقادي دویمه حصہ د آیت نمبر 118 نا تر اخره پورې دا پای کې رد د شرک پهلی پدی صورت کی د قل خوند اعتراض بکی قل او آیا قل او آیا قل او آیا څنګه چې مخ کی صورت کې د یا ایو الذین آمنو خوند وکړه دې کې بیا بیا دی قل او آیا قل تو آیا قل او آیا راځي د دې صورت سرسری جایزه دې کې مسله توحید کمزه بیان شوی دا اول نمبر آیت الحمدللہ الذی خلق السماوات والارض حمدن دی اللہ لرا آغازات دا اسمانونو خالق دے دا زمکو خالق دے تیارے اور رناگانے پیدا کری دی اللہ غزات دے تاسوے دا خٹن پیدا کری ہے دا مسئلہ توحید آیت نمبر 17 گو رہے اللسم آیت زر راڑوے وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ کور سیتا تعالی لغون تی تکلیفا فَلَا كَاشِفَ لَهُ نشتلر کون کداغی إِلَّا هُوَ سوا دا اللہ نا آیت نمبر 19 گو رہے مسئلہ توحید پی هذه السورة قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً ہوا اے نبی علیہ السلام کم یو سیزا لوی گواہے والدے استا پر رسالتا تو ہے اللہ گواہ دے بینی و بینکم پمین زما استاسو کے و اوحی الی حاز القرآن او ما توہی شوید دی قرآن لئنذرکم بہی چی پدی یردر کم تاسو تام او آغا من بلغ اِنَّكُمْ لَتَشْحَدُونَ آیا تاسو گواہی کوئے چی دا اللہ سر نور شریکان شتا توتوئے لا اشحد زگواہی نکوم قل تور توایا انما ہوا الہ واحدا یقیناً کارساز دی یکیاو الہ یکیاو ذات دے پس ویم دل توحید شو آیت نمبر 45 گو رہے فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا والحمد للہ رب العالمین حمدن دی اللہ لا چی رب دا مخلوقات دے آیت نمبر 100 گو رہے آیت نمبر 100 سورة الانعام پیندشتہ سپارہ وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سبحانہ پاک دے اللہ دا نازولنا
ورپسې آیت بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کون کې د اسمانونو د زمکو دی سرنګي بشیر غلر اولاد نشته داغ بیبي وخلق كل شيء په هر څه پیدا کړی د هر څه خالق وهو بكل شيء علیم په هر څه عالم. آیت نمبر 102 ذالکم الله ربکم لا اله الا هو خالق كل شيء فاعبدوا دی صفاتونو علی الله دستاسو رب لا اله الا هو نشته بل حاجت سر کول والا سوا د الله نه د ارس خالق دی لہذا داغ عبادت کوي. آیت نمبر 106 اتبع ما اوحي اليك من ربك لا اله الا هو دی یو صورت کې دا خوان دی خواب اتبع ما اوحي اليك من ربك تابیداری کو دا آغسا چه وحی شوی تا تا دا طرف دا ربستانا لا الہ الا ہو نشتب الحاجت سر کولو والا سوا دا اللہ نام. آیت نمبر 151 گو رے آیت نمبر 151 قل تعالوا اتل ما حرم ربكم عليكم اللہ تشرکو به شیئا اللہ سر اس شریک مگر زوے. آیت نمبر 162 قل ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين هو يا نبي عليه السلام زما عبادت بدنی زما عبادت مالی زما جند و زما مرگ خاص اللہ لدی لا شریک له اللہ اسوک شریک نشتا. دا پدی صورت کے مسئلہ توحید ذکر شوی دا دارنگی دی صورت کے رد شرک اعتقادی اور رد شرک پیلی دے. رد شرک اعتقادی پا کیو گورا شرک اعتقادی غٹ سلور قسمون ہوا یو پا کیو شرک پیل علم یو پا کسو شرک پیل علم گورا آیت نمبر 3 وَهُوَ اللَّهُ فِي السَّمَاوَاتِ وَفِي الْأَرْضِ يَعْلَمُ سِرَّكُمْ وَجَهْرَكُمْ وَيَعْلَمُ مَا تَكْسِبُونَ. اللہ پوئیگی پرازون استاسو پپٹ استاسو پخکار استاسو او پوئیگی پاغس چتاسو یہ کوئے پہر سپو یو اللہ پہر سپو یو اللہ. دارنگی پدی صورت کی دا پگنو آیتونو کی ذکر کئی چه غیبدان یوازی زیما پا غیبو باندی زپوئیگما زمان علاوہ بلسوک پا غیبو باندی نپوئیگی. آیت نمبر 50 گو رہے قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغیب. قل اعلانو کہ نبی علیہ السلام زنویم تاسو تا چی ما سر خزانی دا اللہ دی ولا اعلم الغیب او زن پوئی گم پا غیبو. آیت نمبر 59 گو رہے قل لو ان عندي ما تستعجلون به لقضي الامر بيني وبينكم والله اعلم بالظالمين وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها الا هو. اور چابیان دا غیب دی پدی باندے دا اللہ نے علاوہ بل سوک نپوئیگی. آیت نمبر 73 گو رہے آیت نمبر 73 عالم الغیب والشہادہ اللہ پو دی پپٹو پخکارا اللہ دا سزاد دی اگا عالم الغیب والشہادہ. آیت نمبر 80 وسع ربی کل شیئن علما وسع ربی کل شیئن علما. دا زنتا یاد کا او زانتے وایا چه گور یوازی اللہ پا غیبو پوئیگی. سورت انعام کے اول کے ذکرو کا یعلم سررکم وجہرکم ویعلم ما تکسبون. قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب وعنده مفاتح الغیب لا يعلمها الا هو عالم الغیب والشہادہ وسع ربی کل شیئن علما. دا رد دا شرک پیل علم چه غیبدان یوازی یو اللہ. رد دا شرک پی تصرف گو رہے رد دا شرک پی تصرف چه واقدار و ذمدار یوازی یو اللہ. آیت نمبر 13
وَلَهُ مَا سَكَنَا فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ خاص دا اللہ پا اختیار کی آغا چی آرام کئی د شپې او د ورځې د دې ټولو اختیارات یوازې د الله. آیت نمبر 17 وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ واقدار و ذمہ دار یکی یو اللہ. آیت نمبر 46 گورے شپږ څلوېښتم نمبر آیت چی کارساز و متصرف یوازی دی اللہ. قل ارائیتم ان اخذ اللہ سمعکم و ابصارکم و ختم علی قلوبکم من الہ غیر اللہ یاتیکم بے. او دارنگی بیا شرک پی دعا پی عبادت اور یو شرک پا دی صورت کی رد شوی دی. الحمدللہ اللذی الحمدو طول صفتون دخدائی توبہ دا دعوش ور صورتو. الحمدللہ طول صفتون دخدائی توب ثابت دی خاص اللہ لرا. دلیل پی صدی الذی خلق السماوات والارض پا دی بانی دلیل عقلی او دا دلیل عقلی علوی او سفلی او وسطی. خلق السماوات والارض پیدا کری دی اسمانو نوزمکے وجعل الظلمات والنور. ایرانیان چیو کنا مجوسو داغی نظریه داو چه خدایان دو دی. اغی سویلا خدایان دو دی یو یزدان دی یو یزدان دی او یو احرمن دی. دا یزدان چه دی نو دا خیر پیدا کون که دی یزدان تبی نور وی او یو احرمن دی دا دا شر پیدا کون که دی دویم نومی ظلماتو. دلتا پاغی ردو شو چه اللہ یو اللہ دی اگر دا ظلماتم پیدا کری دا نورم پیدا کری. خالق یوازی اللہ که خیر دی او که شر دا دی خالق یو اللہ. نو دا پا کرد شو پا نظریه دا ایرانیانو مجوسیانو. الحمدللہ اللذی حمدون دی اللہ لآغذات پیدا کری اسمانو نوزمکے وجعل الظلمات والنور اور پیدا کری دی تیاری اور رڑا. بیا آغا کسان چے کپر کردے دے بربہم یعدلون پل رب سر خلق برابری. گورا مخلوق خالق سر برابری یا یعدلون دی عدول کئی مخڑی اعراض کئی. هو الذي خلقكم من طين خلق السماوات دلیل عقلی علوی والارض سفلی. هو الذي خلقكم من طين دا دلیل عقلی انفسی و انسان زان تو گورا. هو الذي اللہ دی آغازات تاسوی پیدا کریے مخ کی او گورا. اگا عالم کبیر ذکر کر مخ کیسے ذکر کر اسمان تو گورا زمکو تو گورا دیکھ دا غرونا دا عرص پکرال کرا دریابونا پکرال. اس وی انسان زانتا ہو گورا دا انسان عالم صغیر دے سنگا بھی ہوئی مخ کی دا عالم کبیر تذکرہ کا اس دا انسان عالم صغیر دے دا یو بڑا دنیا دا انسان زانتا. او گورا پا دے کائنات کی غرو نشتا کنا زنگلات شتا کنا نیرو نشتا کنا. او گورا دی انسان کی دی اڈو کو تا او گورا دا غرو ندی کنی دی یار دی ویختو تا او گورا محکم پارسٹ زنگلات و محکمہ دا کنا دا او دی رگونو تا او گورا دا پا کی ایریگیشن والا دا پا کی ریور دریابونا و نیرو ندی کنا یار چلی گی تو. دا انسان عالم صغیر دے. انسان سدے مخ کی ذکر دا عالم کبیر شا او اس ذکر کئی دا چا هو الذی خلقکم من طین اللہ دے آغازات تاسوی پیدا کریے من طین اندہ خٹنا. آدم بابا یا ہر انسان ثم قضوا اجلا بے پورا کردے دا اجلن نیٹا دلے بیا دا مرگ نیٹا برابر کردے دا. و اجل مسمى و نیٹا معلوم دا عندہو پنیز دا اللہ یا نیٹا دا قیامت مراد دا و اجل مسمى عندہو ثم انتم تمترون. تاسو بیام شک کوئے وهو اللہ پس دابل دلیل وهو اللہ دا اللہ چی دے دا دا تصرف پاسمانونو کے دے پزمکو کے دے
یعلم سرکم وجهرکم ویعلم ما تکسبون. انسان د دریو حالو نه خالی نی. څنګه؟ یا دی یو خبره کوي په ژبه باندې، یا یو خبره د پړ کی، او یا یو کار کی په لاس خپو باندې، کدی نه علاوه بلسی. انسان د دریو حالو نه خالی نی. یا دی په ژبه یو خبره وایي نو یې اړه کې ساتي کنه، او یا نو راشه وګوره دلته وایي یعلم سرکم، الله پویږي سرکم دړ پرازونو ستاسو چړ کې دي سدي الله پی پویږي، وجهرکم په ژبه چې سدي ستاسو الله پاغي باندې پویږي، ويعلم او الله پویږي پاسه چې تاسو یې کوي په درې واړه حالاتو. د دې درې واړو حالاتو نه دی خبردار دی یو الله. د دې درې واړو حالاتو نه خبردار دی یو الله. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. دیکھو کفارو تزورن دا پا اعراض داغی باندے ور دی صورت کی بلک مضمون پا عجیبا انداز سرئی زکا دا سلورم کال دی دا بیعصت ابتدائی دور دی ار طرف تا مخالفت دی نو داغی پا مناسبت سر رسول دی خواہ سختی دی رضیاتا دا پا نبی علیہ السلام بانی پابندے دی. وما تاتیہم من آیت من آیات ربهم، دا دی آیت نا مراد یا آیت قرآنی دی یا تینا معجزے مراد دی. سا یا قرآنی آیتون او یا معجزے دا آیت نا مراد دی. ذکر دا سپوگمے دو ٹکڑے کے دل چی دینو دا سا معمولی معجزہ نو ہاں دا سپوگمے دو ٹکڑے کے دل گورا دیم نمان اللہ دا سوار لسم سپوگمے دی شریر قسم خلقو مشورو کا چی دا سڑی تنگول غوڑی مختلف مطالبی دا پیغمبر نکولے یو پکیوی علیکہ کہ دا سپوگمے دی دو ٹکڑے کا کنا من بتاو بنو. نبی علیہ السلام خپا دے. نبی علیہ السلام تا اللہ وحیو کا چلی سپوگمے تا اشارو کا. نبی علیہ السلام سپوگمے تا اشارو کا دو ٹکڑے شوا. یو ٹکڑا جبل ابی قبیس غر طرف تلاڑا. دا جبل ابی قبیس دا دا بیت اللہ دا دروازی مخطا ورکوٹ غنت غرو. بعضی تفاسیر کرازی اول اللہ پاک دک غر پیدا کردی دی. وَأَذِّن فِي النَّاسِ ابراہیم تا چی اللہ خلقو تا اعلانو کا دغا غر نے اعلان کردیو. دویم ٹکڑا قویعان غرو اغی طرف تلاڑا دا مغرب طرف تا خلقو پا مخامخ پسترگو اولی دلا چی یو ٹکڑا دا سی لڑا یو دا سی لڑا. ادل تا پاکی بعد خلقو ٹوٹم لگو لی دا سپومے ٹکڑے دا پیغمبر لستونی ترا لی کنا ہم پاکی اولی دلی دغا پاکی نشتا خواہ. نو گور دی دام نمانلا او قرآن کی دغا معجزی دا پارا مستقل صورت کے تذکرہ راغلے دی. اقتربت الساعة وانشق القمر وما تاتیہم من آیت نرازی دیل یو معجزہ دا معجزو دا رب دا دینا یا نرازی دیل یو آیت دا آیتون دا رب دا دینا الا کانو انہا مورزین مگر دی دائنا مخڑون کی دی. فقد کذبو بالحق زورن دی پا تکذیب و استعزاء یکنن دی دروغجن کو حق لرا. حق نا مراد قرآن یا پیغمبر یا معجزہ دا انشقاق القمر. لما جاؤم ہر کل شرال دیتا فسوف یاتیہم زرد چراب شدیتا اخکار بشدیتا انباؤ سزاگانی دنیاوی او اخروی دا آغس چی دیور پور خندنی کولے. علم یرو استفحام للتوبیخ علم یرو آیا دی نگوری یعنی دی سوچ نکیا کم احلکنا من قبلہما چی سونا حلاکڑی منگا مخید دینا من قرن دا کومونونا دا اقوام محلکو تذکرہ گو رکنا سورہ سبا کی تذکرہ شوے نور سورتونو کے
مکناهم فی الارض چې مونږه زیور کړو دی لره پزمکه کې ما لم نمکن لکم چې هغه عمر متاسل نه دي درکړې وارسلنا السماء مدرارا اور اورو مونږ باران پتا سو په شبو شبو د ضرورت برابر وجعلنا الانهار تجري من تحتهم او ګرځوري مونږه نیرونا چې بای ګلانې دونو داینا هلاک مونږ دی لرا په سبب د ګناونو د دې سره وانشان او پیدا موکا رستو د دین قومنا نورا ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس دا د دې شبهه جواب لومبه شبهه دی ویل مونږ بتا الاغي نبی اومنو چې ته مونږ ته لاس پلاس کتاب راوړی الا بده اومنوخه الله اکبر کبیرہ ګوره دی خلکو نه پیغمبر بچ نو پاتې په پیغمبر اعتراضات کولا سوچي اسمان ته نه تلی لیکل شوی کتاب ریټن تا مونږ ته نه وروړلی نو مونږ ته نه منو الله پیغمبر بړل کی وربا کدا سیوشي او داخله کی ومني الله پیغمبر په دې ټینشن مالا دا داسې خلق دي کنا ولو نزلنا عليك کتابا کوم نازل کو تا تعالی کلی شوی په کاغذ پلمسوه او دی ټچ کړي وی دی قران لرا به ایدیهم پخپل لا سنو کدا دی پخپل لا سنو ټچ کړي وی خامخا ویل بکا پیرانو ان هاذا الا سحر مبین جادو ښکارا دا پیغمبر اعتراض دیر شي دي بعض علماء وی کدی سورۃ الانعام کې تاسو وګورئ د قران کریم اعتراضات کې تاسو راجمه کې 1063 اعتراضات دي سونا دریش په اعتراضات د پیغمبر عمر مبارک سونو ټول عمر بدا اعتراضات کیږي ښا ټول عمر زما د عمر سره سما د قران غما په خندا دي تیروم دله به خوشاله دله به ټینشن نه لګوري لقال الذين كفروا ان هذا الا سحر مبين وقالوا لولا انزل عليه ملك دا بل اعتراض دا څنګه پیغمبر دی کدا پیغمبر وي پکار چې فرشتہ و سره ګرځې دی کنه وقالوا نو دی بویلا دیکھے بقل او قالو ډیر راضی ښا وقالو دی بوی ولن نازلیږي پیغمبر ته فرشتہ علی ولو انزلنا ملکا کچته مونږه نازل کړي وي فرشتہ او دی بیا ایمان نه وروړلې نو لقضی الامر پورا شیو بو فیصله بیا بدیله مهلت نو ور کېدا دی به هلاک شوی وا او دی وی فرشتہ نو ولو جعلنا ملکا علی کې مونږه چرتا دار دی بل اعتراض دی دی وی چې دا پیغمبر را لېګو پکار دا چې د پزې مونږ ته فرشتہ را لېګلې وي کنه د څه ضرورت نو الله یې دا فرشتہ مې را لېګلې وي نو دا به د فرشتي په شکل را لېګل کده انسان په شکل دغه دی خو انسانانو په خپل کنه نو دی ته الله دا فرشتم د انسان په شکل را لېګل اوس کدا فرشتہ د فرشتي په شکل وي نو چې فرشتي او بیا یو شل غنټي بیان کول لګاو بس تل کېدا نه کنه نو بیا به څه کول بیا انسان به را تر لګلو کنه نو بیا به دی اعتراض کوه ولو جعلناه ملکا کچرول نازل کړي وي فرشتہ نو دا به مور ګرځولې به مو په شکل د سړی کې نو ولا لبسنا علیهم مونږ به ګډوډواله راوستیو په دی باندې هغه چې دی اوس دی په شک کې اوس چې ګډوډ دي داسې بیا هم ګډ دی به چې په شک کې وپراتو چیرې دا به انساني او کدا فرشتي ولقد استوزیا تسلی نبی علیہ السلام تام اے نبی علیہ السلام لمخ پکوا ولقد استوزیا برسول من قبلک یقینا ټوکی شوی پیغمبرانو پورې مخکستانا ګوره پیغمبرانو پورې خلکو ټوکی کړی دي نو کتا پورې ټوکی کیا م پریشان کیگا خو په حق بالذین په حق نازل شو په هغه کسانو چې ټوکی کړي وي منهم د دینا هغه عذاب چې دی ور پورې ټوکی کوله قل سیرو فی الارض قل اوایا پس ویم ځل پکې قل راغی ها سوچو کې وره قل دې صورت کې بعد قل خوندي پاول ځل پکې قل سیرو فی الارض دا تکمله تسلی دا تخویف دنیوی دی
قل اوایا اے نبی علیہ السلام سیرو فی الارض اگرزے پزمکہ کیے نو بیا اگورے چی سرنگی انجام دا تکذیب کو ان کو قل اسویم ذل دلیل عقلی اعترافی او سر بشارت او تخویب قل اوایا اے نبی علیہ السلام لمن ما پی السماوات والارض دا چا اختیار کے آغا چی پاسمانونو پزمکو کی دی قل تورتو آیا للہ خاص اللہ لرا دلیل عقلی مسکت للخصم دی چپ پاتشی تورتو آیا اے نبی علیہ السلام دا چا اختیار کی دی آغا چی پاسمانونو پزمکو کی دی قل او آیا پسویم دل پگم دل جزاک اللہ قل للہ او آیا خاص اللہ لد اختیار کتب لازم کر اللہ پخپلزان مہربانی خواہ اللہ فرمائی حدیث قدسی دے سبقت رحمتی علی غضبی زما رحمت زما دا غصین مخشوے دے زما غصہ بیا رستو رازی دی میں پیدا کا دل میں بدن برابر ورک خوراک میں ورک اسکاک میں ورک دا دی ضروریات زندگی میں پورا کا کہ دی بیام دا منی عذاب پہ نہ رازی لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَىٰ يَوْمِ الْقِيَامَةِ خام خارا جاؤں بکی دیلر اللہ پر رضی دا قیامت کے چی شک پکی نشتا الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ آغا کسان چی تاوان کے چولخ پلزانونا الَّذِينَ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ دی ایمان نروڑی قُلْ أَغَيْرَ اللَّهِ أَتَّخِذُ وَلِيًّا قُلْ وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ خاص دا اللہ پا اختیار کی آغا چی اسی کی دشپی والنہارو درزے قل اوہ اے نبی علیہ السلام پس ویم ذل قل اوہ اے نبی علیہ السلام اغیر اللہ اتخذ ولیہ وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ کے لئے پوپار سا قل اغیر اللہ تا دی چشماری نو دا اصل کی زدا یو قل بیاویم دی غشماری تاسو تا خیال لیے تاسو پخبل او دینو قل اغیر اللہ اتخذ ولیہ اوی ما دیری پیری خدا پا کراغ مخی تسلور پیری او ما بلس دولس پیری ویلی قل او آیا اے نبی علیہ السلام اغیر اللہ اتخذ ولیہ آیا زعونی سما ولیا بالمعاون زدہ اللہ نا علاوہ بل معاون انی سما قل اغیر اللہ دا مکی مختلف خاندانونو مشورو کا دا نبی علیہ السلام خواترالو اے محمد دارانو یو آرزو دا چی دا خلق مخ کے سنگا خکولی جوڑ کے پاتے کی دا مینوا محبت وا او دارنگی یو بل سرا تڑونو گڑونو پا یو عقیدہ باندیو نئے اختلافاتو خوچے ترالی کنا اگر طول ارسد ڈسمس کخوا تکا دین بیان شو دلات منات دا بندگی رد شو پا کور کور کی دا جنگون شورو کا زوی دا پلار خلاف شو رور ضرور خلاف شو دا دی حالات و ذمہ دار یوازی تی قل تورتو آیا اغیر اللہ آیا بغیر دا اللہ نازعونی سم بل معاون بل چاہتا دا خدای درجہ ورکم بل چاہتا را مدد سے چغیواما چی پیدا کون کی دا اسمانونو دزمو کو دے وہو یطعمو آغا ذات خوراک ورکی آغا تا خوراک نشی ورکی دے قل انی امرتو تورتو آیا قل او آیا انی امرتو ما تا حکم شوے دے ان اکونا چیز شم اول دا آغا چانا چی غاڑے خود لی اللہ تا او ما تا حکم شوے ولا تکونن من المشرکین چی تمکی گا دا مشرکانونا قل او آیا دا دعوت و تبلیغ طریقی و ذکر کئی اغیر اللہ اتخذو قل انی امرتو قل انی اخافو قل او آیا پسویم دل قلو قل انی اخافو او آیا اے نبی علیہ السلام زیریگما کنا پرمانی میں اوکا دخپل ربا دا عذاب دا رزلوینا نا پرمانی بدائی چی اللہ ماتوی قل او آیا او زویما خلپٹا بہتری دا من یسرب عنہو یوم اذن آغسو کا چی وارو لشو دا غن عذاب پا دا غرز پا دا اللہ رحم
پد اللہ رحمکم وذالک الفوز المبین او دا دے کامیابی الوی وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍ اسویم زل وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ کور سیتا تعالی بِضُرٍ لغن تا تکلیفا مرض در باندے راولی مصیبتون در باندے راولی نو فلا کاشف له الا هو نشتا در کون کی غیلرا بغیر دا اللہ نبل سوکا وَإِن يَمْسَسْكَ بخیر او کور سیتا تا اللہ سخیر اللہ پا ہر سبان قدرت والدے وَهُوَ الْقَاهِرُ او اللہ دی زورا ورا پورتا دخپلو بندگانو نا اللہ دی حکمتون والا خبردار ذات قل ایو شین اکبر شہادہ دا بلد طریقہ دا تعلیم اور تبلیغا او دی آیت کی دلیل وحیم دے او سمرد دلائلم دا مشرکین ہوئی چتا پیغمبر دعوی کے نو دا دعوی دا پارا گواہ پکار دے نو ستا دا پارا سوک گواہان دی ستا دا نبوت دا خسلورم کال دی مرگری خوڑیر زیاد کم دی ټول عرب دا پیغمبر خلافو ټول عرب خلافو اللہ کا گواہ راو لکنا نو وحی اللہ رو لے گرے وہ تو وہ پیغمبرہ چستا سو پخیال لوی گواہی صدا اللہ کو منلو کنا قل اوایا اے نبی علیہ السلام ایو شیئن اکبر شہادہ کم یو سیزا لوی گواہی والدے تورتوایا اللہ قل اللہ شہید بینی و بینکما اللہ چی دی گواہ دی پمین زما استاسو کے دا پیغمبر پلاس بے معجزہ کارکا تا دا اللہ شہادت دی کنا وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنِ او وحی شوی ما تردی قرآن لِأُنذِرَكُمْ چی تاسو لیر درکم پدی سرا ومن بلغ او آغا چی ورسیگی ولدا قرآن اِنَّكُمْ لَتَشْحَدُونَ آیا تاسو گواہی کوئے اَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِحَةً اُخْرَى چی دا اللہ سر نور خدایان دی قل تورتو آیا پسویم ذل لا اشہدو زگواہی نکم قل تورتو آیا پسویم ذل انما هو الہ واحد یقیناً دا اللہ کارساز دی یکی اوزاد واننی بریء مما تشرکون سلورم کال دا نبوت دی طول دنیا خلاف دا عرب خلاف دی ترنا خلاف دی رشتہ داران خلاف دی یو سو مرگئی دی وسرا اورتی اوا یوتا واننی بریء مما تشرکون زما اعلان بائی کارڈ دے دا آغا چتاسو شرکوے الذین آتیناہم الکتاب دے مشرکان خو آغا یہودیانو سرا سنا سے جھوٹا خوڑا لیوا عمروتا دلو نو دا دلیل نقلی پا صداقت دا پیغمبر الذین آتیناہم الکتاب آغا کسان چے ورکڑے ورتمون کتاب یعرفونہو دی پیجنی پیغمبر لرام یا دی پیجنی مسئلہ توحیدہ لکسنگ چی پیجنی اقبل زامنام الذین خسروا انفسهم اغا کسان چی تاوان کی چولی اقبل زانونا فهم لا یؤمنون دی مان نرالی ومن ازلو ممن ابترا علی اللہ کذبا دی آیت کی زورنا ومن ازلمو نشتغر ظالم دا آغا چانا چی جوڑی پا اللہ بانی دروغا او نسبت دا دروغو کئی آیتونو دا اللہ تا انہو لا یفلح الظالمون یقیناً شانداد نکامیابی کی ظالمان وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا دی آیت کی دا آخرت دا عذاب نیرا تخویف اخروی وَيَوْمَ نَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا فَكَمَ رَسِي وَمُنْ رَاجَمَكُ دا ٹولا ثُمَّ نَقُولُ بِيَبَوَّايُمُنْ اغا کسانو تا چی شرکی کڑے دے این شرکاؤکم چرت دی شریکان ستاسو آغا چی تاسو ور باندی گمان کاؤ تاسو چی دا خدای درجی ور کڑوے اللہ سرمو شریکان گرزولی ہوا اغا چرت دی راولے کنا دا با دا قیامت پر اللہ یم بدی راجمو کو نو ثم لم تکن فتنتهم بیا بنی بانی ددی بیا بنی جواب ددی بیا بنی عذر ددی بیا بنی کفر ددی بیا بنی حجت ددی بیا بنی انجام ددی الا ان قالو مگر دی بویو واللہ قسم دی پا اللہ ربنا چیزا مونگا رب دے مونگا نو مشرکان مونگ خو شرک نو کڑے دا خپل شرک نہ انکار کئی
یا بعضی وختونو کې به اقرار کوي بعضی کې به انکار کوي یا دا دی چې وي مونږه مشرکان نو دی په خپل ګمان کې رښتینی وکنه دی خو دې ته شرک نه وي دی چې دا کم شرک او دی خو شرک نه ګڼلو دی خو دا وسیلې دی او دا د نیکانو ادب دی او احترام دی او دا اولیاء منل دی او دا بزرگان منل دی مینس کې شرک مبتلا وو انظر وګورا کیف کذبوا علی انفسهم دی څنګه دروغ وي په خپل ځانونو وضل عنهم او رکبشد دینام ما كانوا يبترون اغه چې د ځان جوړولا ومنهم من يستمع اليك مخکر رټنه ذکر کا په انکار د توحید سره دلته اوس د دې مذمت ذکر کوي چې د قران نه انکار کوو ومنهم من يستمع بعض د دین اغه چې وګ کی دي تا دی مشرکانو کې براتلو وګ به کې خودو خو چون کې دړل لوخي خالی کړي نو چې دړل لوخي وطني خالی کنا نو د پیغمبر مجلس کې ناز دی پیغمبر په مخامخ ویني خو پیدا نه ور کوي خبر مخیل ترا لګنه بعض بی خوند غون خلک یو بی دین خلک یو دا پیغمبر مخوب کیولی دو پیغمبر مخوب کیولی دو زو تویم وګورا دا ډلا دا ابو جهل دی دا ابو لهب دی دا غیر پیغمبر مجلس کې مناستی ابو جهل پیغمبر په خوب کې نه په ویخه لیدلو خبر مخه ترانه لا په ویخه پیغمبر لیدلو نو تابعدار نو بچو نو چې ته تابعدار نه کته خوب کې پیغمبر وینا پیدا در کیږي ومنهم بعض دین آغدی چی وکی دی تا تے پیغمبران وجعلنا گرزولی منگا پزلونو دا دیبان پردی دا پیدون پا قرآن دیو پا قرآن پوی نشی لکی زنگ پروت دے وفی آزانهم وقرآ او دا دی پا غگونو بانی درونو آلی دے و این یراو کدی اوینی کل آیت ہر قسم معجزہ لا یؤمنو بها دیمان نروڑی پاغی سرا تردی پوری نروڑی ایمان چه راشی استاخواتا سکی بیا یجادلونک بیا دا سر جگڑے کئی اوائی کافران یقول الذین کفروا اوائی کافران ان حازا الا اساطیر الاولین ندیدا مگر کسے دڑم بنو دا تاس مڑا پخوانے کسے شروع کری سڑیا وهم ينحون عنه وينأون عنه مخکې د دې تکذیب ذکر کا دلته ویو چې په دې اکتفا نه کوله کنه ګوره نور خلک یې منع کول خپل یې نه منله او نور خلک یې د پیغمبر مجلس ته نه پرېښوده اوس زورونه ورکوي وهم ينحون عنه وينأون عنه دی خلق منکی دا قرآن نا او خپلم منکی گی دا غینا یا یو مطلب دا بیانی دی خلق منکی دا پیغمبر دا تابدارینا وینعون عنہ وهم ینحون عنہ او خلق منکی دا پیغمبرنا چی پیغمبر تا سوک ضرر اون رسوی لکه ابو طالبو ابو طالب نور خلق پیغمبر ته نقصان ورکولو ته نه پرېښود او خپلم اوړېدو تابعداري یې نه کوله خو د بل چا ګزارې په پیغمبر سود نه وه وهم ینحون عنه وینأون عنه وان یهلکون الا ابو طالب چې دی کنه ابو طالب د پیغمبر سره ملاتړ ولاړو خو د خپل رشتہ دارۍ د وجې نه د آخرت او د ایمان د وجې نه نه نو ابو طالب خو پکلک کوپر کې د دنیا نه تللی دی بعض خلک ابو طالب صاحب غټ کافر او مشرک تیر شوی د دنیا نه څوک په دې اوس بعض خلکو دا یو فتنه شروع کېدو واله ده ابو طالب علیه السلام دا سره لیکي ښه کتاب اسن المطالب پی ایمان ابي طالب دا ابو طالب په ایمان اوس خلک کتابونه لیکي ابو طالب دا د اهل سنت والجماعت عقیده دا بغیر د ایمان نه د دنیا نه تللی دی خبره مو سمجھ تراله ابو طالب د پیغمبر ترو د پیغمبر سیفټی یې کړې ده ځکه چې واره یو یارانو خلکو ورپسې بیا خبرې کولې خبره مو خیال ترانه لا حمزه رضی الله عنه هم د نبی علیہ السلام خلافو ایمان نه وروړلې خو دی ابو جهل پیغمبر ته ډېرې بدې ردی وي ډېر وینا کنځلې وکړه
یو زنانه وا حمزه ته وې ستا غروارې خو ډېر سپک کو ډېره بېعزتي ورته وکړه هغه وایي ښه ابو جهل ناستو حمزه راغی او دی ټټ شو ته توړه یې تا وکړه تا زما ورواره ته بدرېدلی وي او ته ویل ته هم بېدینه شوې شو وایي اوسه پورې نوم خو اوس شومه او دی نه پس ورته ایمان نصیب کو ډایرک حمزه راغلی پیغمبر یې کتو چې کوم ځای کې به ناست دي هغه دارې بني ارقم کې ناست و هلته ښه د حمزه رضی الله الله اکبر کبیرا وهم ينحون عنه وينأون عنه وان يهلكون الا انفسهم دی نه هلاکي مگر خپل ځانونه او دی پويږي نه ولو تراک چرته ته ووینې چې کله دی ادرول شي اورتا دی به یو ډېر هیبتناک منظر وویني فقالو دی به ویا یا لیتنا حی افسوس دی مونږ لرا نو رد چې مونږ واپس شو دنیا ته الته به داسې وایي ولا نکذب بآیات ربنا مونږ به تکذیب نه کوو د آیتونو د رب زمونږ او مونږ به شو د مؤمنانو نه بل بدالهم بلکې ښکاره به شي دی له هغه چې دی په ټول بخوا ولو ردو الله دا دونه دروغجن دي که نه ولو ردو که چېرته دی واپس شي دنیا ته لعادو نو دی بیا راګرځي هغه کارونو ته چې دی منع شوي د هغې نه وانهم لکاذبون یقینا دی دي دروغجنه وقالو دی به وی ان هي الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین نه دی دا مگر ژوند زمونږ د دنیا به د دنیا دا ژوند مو دی نو بیا بیا زندگی نشته د آخرت نه انکار کاو وما نحنو او نیو مونگا بمبعوثین دوباره پورته کیدونکي ولو ترا که چرته ته ووینې هغه وخت چې دی به ودرول شي خپل رب ته الله به ورته وایي الیس هذا بالحق آیا دا رز چې تاسو ته انکار کو دا حق نه ده قالو دی به بلا ولنا قسم مو دی پر رب زمونږه دا رز بالکل حق ده الته به اومني خو بس اوبه چې د ورخه تیروزي نو بیا خو بیرته نه جاروزي قال نو الله به دوی فذوقوا العذاب اوسکه عذاب بما کنتم تکفرون په سبب د هغه چې تاسو کفر کاو قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله یقینا تاوانیان دي هغه کسان كذبوا بلقاء دلته خلق اخرت نه مني نو د اخرت دلایل او د اخرت خبري ورته ذکر کوي قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله مدینه کې بګی بیا داسې انداز نشتا مدینه کې خو بیا يهوديان دي او لوي وخه او دا سړ دا ګاندې وته وخه او دا یو بنت نه جدا کېو سم چل وته وخه ګيري کېو وی وجنه او چې کمزه عمومه بیا خپل تعجبه مزه ده قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله یقینا تاوانیان دي هغه کسان چې تکذیب کړي د ملاقات د الله تر دې چې راشي دیتا الساعه قیامت بغتة ناصافه دیتا وناصافه قیامت راشي قالو دی بو یا حسرتنا حی افسوس دی پمونگا پا آغا سافرتنا فیا چی مونگ کو تاہی کڑی پا دی کے پا دی دنیا کی مونگ دیر کو تاہی کڑی دی وحم یحملون اوزارهم او دیبا پورتا کڑی خپل بوجونا پا خپلو شاگانو بوجونا بے پورتا کڑیو اللہ فرمائی الا خبر شیخ خلقا زیرون دیر بد دی آغا چی ومل حیات الدنیا ندی جن دا دنیا اللہ وی دا دنیا پا جن باندے غاویر نشیم دا دنیا جن چی دی پا دی باندے غاویر نشخا راشا حقیقت او گورا دا دنیا پا جن باندے دھوکا نشیم گورا کم یو سیز چی کم کارخانہ جوڑا کی کم کپنی جوڑا کی آغی سر آغی یو گارنٹی کارڈ ایشو کئی کنا وی دا دی درے کالا گارنٹی دا نو آغی پا دی پوئی گی جدی که مونگ داسی میٹیریل داسی سامان چولی دی چو دا هم دا غد و درے کارا پوری چلی گی خیال دی پی خبوئی گی کنا دا دنیا چا پیدا کرده دا اللہ پیدا کرده کنا دنیا چا پیدا کرده دا انسانان چا پیدا کرده دا عمرونه ولا چا مقرر کړي راشه کم بادشاہ چې دا دنیا پیدا کړي هغه د دنیا ګارنټي کارت ایشو کوي مل حیات الدنیا الا لعب دا جون د دنیا لبی دی مړه لبی مو ته کړي کنه لبی مو کړي لبی خوشپو رزنی کنه لک سات لبی وشي بس کیسه ختمه لیکه او عرب شو بس دغه زندگی ده دا لبی دی لبی
وګوره د کرکټ گیم دی کرکټ کوي الګه کرکټ ختم شو خاصړي آوټ شو بس اور ابشه نو دغه د دنیا زندگی دا دنیا سره لګوا دا خو لبي دی مړه یا په خوا دی ماشومان اوس خو دا فیسبوک راغی او خلکو کې ځانځاني راغی په خوا به دی ماشومان چم گاون لوبي کولی نو کوټانه به جوړولې نو ګوډې به پکې جوړولا نو ګوډاګي به پکې جوړاو نو د ګوډې د ګوډاګي واده به پکې وخا او د شګونه به کوټانه جوړې کړې خیال مو کنه وړي وړي کوټې به پکې جوړې کړې نو بس ماخام چې بانګ به ویلی شو تیار بشوا کیسه ختمه دغه دنیا زندگی دا بس او 50 کاله به بس کیسه ختمه او دنیا ته دونه توجه مور کوا ځکه بابا چلاسی وایو دا دنیا داخله نکړي په قلوب بابا څنګه وایي دنیا له تماچه ودا خو لبي دي مړه دا دنیا داخله نکړي په قلوب لکه مچو په ګندګي کې نشي ډوب مچ په دې ګندونو کې ډېر خوشالي دونه پکې موردن نه کېږي دا نویم چې دنیا پرې د کافر تا وایم دا چې دا دنیا نه د مطلوب تن پکار کې دل د یار سره خدي تن بکار دل بیار دا سوپیاو یو اصطلاح ده څنګه تن بکار دل بیار تن بکار دا بدن پکار کې لگاوا دل بیار دا غیار سره لگاوا لکی بیاری لکی والای دا دنیا کار کوا مزدوری کوا زراعت کوا تجارت کوا تن بکار دل دیار سرخ دے عارف وائی چی دل زیدی دا محبوب دے زلک اخپل اغا محبوب ساتا دل دا غزے دے دے کی پیسو تا زیمور کوا کسوکنن پا کل جہان باندے غالب وی کسوکنن وی دیر عاجز او دیر مغلوبا یو سړی دنیا کې ډیر غریب دی کوری نشتا جامع نشتا خوراک کا قسم نشتا او بل تن دی غد دنیا وزیر اعظم او صدر دی دواړه لال شي د دې ځای په کپن کې دواړه کپن کې لړ شي کې لړ نشي دواړه لال شي د دې ځای په کپن کې د دنیا پشان سشي نه دی معیوبا په دنیا کې ته حیات داسې تیر کا چې په دارالآخرت نشي معتوبا که اونشی دیر تو عام در لحاصل ننا کتانن دیر خوراکونو نکو که اونشی دیر تو عام در لحاصل ننا صبر اوکا پا لگ اکل او پا مشروبا پا دی لگ خوراس کاک بانی گزارا اوکا پا دنیا کی کسوک اخری بی حسابا پا آخر بشی منکر لک مجذوبا لمقصد دا زندگی نزان خبر کا پاتی نشی دا مقصد درنا محجوبا دی مقصود لا زندگینا عبادتا دی مقصود دا زندگینا عبادتا چلا سیا عبادت کوا نن خوبا نن خی عبادتو نوکا دنیا سر ازلا متڑا دنیا سر ازلا ملگوا زکا اللہ اکبر کبیرہ کہ دنیا سر دیڑا اتڑلو دا دنیا خو مردار دا دنیا صدا مردار دا روایاتو کی دی چی جیپا داغا دنیا دا عاشق مشا پا جیپا لکا کلابا پا دی دنیا پا دی مردار بانی چتا عاشق نشخا نو اللہ تبارک و تعالی فرمائی چی دا دنیا چی دا نو دا صدا لعبن دا خو لبی دی و لحن و مشغل دا وللدار الآخرة خیر للذین یتقون آخرت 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 وللدار الآخرة او خامخا کورد آخرت چی دی نو خیر غرد للذین اغکسانو دا پارا یتقون چیری دا اللہ نام افلا تاقلون آیا تاسو دا عقل نکار ناخلیم قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون پدی آیت کی تسلی دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تا چاہتا پا کی تسلی دا اے پیغمبرہ دیکھو ابو جہل دی ابو لحب دی نور کافران مشرکان خپل خپلوان دا ټول ستا خلاف کئی تا پور استهزاء کئی تا پس ڈرامی کئی اے پیغمبرہ ما لخپتا دا دا خبرم گوری خواه ما تا پتا دا اے پیغمبرہ دستا خلاف نہ کئی دستا تکذیب نہ کئی
دا خو ته دا قرآن بیانې نو ځکه یې تکذیب کوي. ته دا قرآن پرېږده کله چې پیغمبر ته وحي نه وه شروع شوې نو امین او صادق و که نو جرګې پې کولې او که نه ثالث یې و او که نه صادق یې ورته وي امین یې ورته وي جرګمار یې و خو چې قرآن یې څنګه شروع کو وحي شروع شوه نو کیسه بدله شوه. دا تسلی ورکوي. الله وایي ما له پته ده تاسو په تسلی پوه نه شوئ مړه. د شاپور شیخ القرآن رحمت الله علیه خلق پوه کوي د دې آیت په مضمون باندې. وایي مجنون لګېدلی و لیلا د لیلا کوڅې ته تلو راتلو که نه نو د لیلا خپلوانو مجنون راټینګ کو په کوڅه کې او یاله لوړې راوالی دې روزانه دلته راځي زمونږ کوڅې خواته او په سړي یې رایښي دي. په چا یې رایښي؟ په مجنون یې رایښي دي په سکونو په لوړو. لیلا ورته راښکاره شوه وی ما ته پته ده چې تا ما سره مینه ده ځکه دې وخي کني په دې لارې خو سل کسان تېرېږي. وی مجنون ورته وی چې تا دپاره مې وی او تا ته پته ده که نه نو ښه مې دي وایي چې تا ته پته لګي نو چې تا دپاره واله خورمه نو ښه وال دی وخورم. نو ای پیغمبره دا دی چې تا وخي زما د وجې نه دی وخي پراپیګنډې کوي ستا خلاف دا زما د وجې نه. قد نعلمو مونږ ته پته ده څونه غټه تسلي ده پیغمبر زنه خبرې ما انه لیحزنک الذی چې غمجن کوي تا لره هغه څه چې دی یې وایي فانهم لا یکذبونک دي ستا تکذیب نه کوي ولكن الظالمین بآیات الله یجحدون لیکن ظالمان د آیتونو د الله نه انکار کوي. اے پیغمبراړه مخه پکوا دا لار داسې دا د عظمتونو لار دا د پراپیګنډو لار دا په دې کې بتا پسې پراپیګنډ هم کیږي دې کې خو د پلکونو گزارونه مرا پیږي ښا دا چې د الله د پاره چلیږي کنه دې کې بڑا سندان ساتي. ولقد كذبت رسل من قبلك او په تحقیق سره تکذیب شوی او د پیغمبرانو مخکستانه پس وبرو غي صبر کړو تم صبر کوا علامه کذبو پاغه سو چې دی تکذیب کړو او اوزو اغي ته بدر دوی لشي و تر دې چې راغ و د زمونږ امداد ولا مبدل لكلمات الله نشته بدلون کې کلمو د الله لرئیسو ولقد جاءك پتاکیک سر راغلی تا تا د خبرونو د پیغمبرانو نا او کو تخا مخاوي وان كان كبر عليك اعراضهم چې توی دې د مخ ناړي استا خبره دی ومني او چې دې سوي او توی چغه دی وته پوره شي نو ځکه ستا وس کیږي نو تو ورتا چې دې سغواړي غولا ورکزه وان كان كبر عليك اعراضهم که چرته ګران لګي پتا د دې د مخ اړول نو فینستطعتا کستا طاقت کیږي ان تبتغیات تلاش کې وته نفق پیژنې کنه سورنګ نفقن فی الارض سورنګ پزمکه کې او سلمن یا پوړې فی السماء اسمان طرف ته نو راوړو ته یو معجزه ولو شاء الله اے پیغمبر ټینشن مالا که الله دا خلق په زور مسلمانو لیکنا نو الله ته زګرانو خدا دنیا دارالامتحان دی ولو شاء الله کو خوغه د الله په زور ایمان دی به ټول راج مکړو په هدایت فلا تکونن من الجاهلین تمکی گدنا پوهانو نام انما یستجیب الذین یقینا قبلی هغه کسان خبره چې وکی دي والموتا او دا کافران پشان د مړو دي یبعثهم الله دیل برا پورته کی الله ثم الیه یرجعون بیا بدی الله ته واپس کولی شي وقالوا او دی بویلا لولا نزل علیه آیه من ربه ولن نازلیږي د پیغمبر ته معجزه لولا نزل ولن نازلیږي د پیغمبر ته یو معجزه د طرف د رب ددنا نو پیغمبر علیہ السلام ته خو معجزې نازلې دي خبره خیال ترانه ولو لولا نزل ولن نازلیږي د پیغمبر ته معجزه هغه معجزه چې دی غواړي د مکی مشرکانو یو لوی وفد د پیغمبر علیہ السلام خدمت کې راغی خو با اثر خلکو چې هغه خلکو لري نور خلک هم راجم شو چیرې دا سرداران قریش سره پار راجم شو
پیغمبر نے تپوسونه کولو بلا خبرې وکي وی اے محمد ته چې وې زما تعلق د رب سره دی زه دغه پیغمبر ما قرآن پتا نازل شوی دی نو داسې کار وکړه دلته کې توجه کې خدي ایتونو ته چې ته وې زما د رب سره تعلق دی او زه رب را لېږلی ما دا قرآن په ما نازل کړی دی نو داسې کار وکړه دا صفا غر چې دی نو دا مونږ ته د سرو زرو وګرځوه مونږ به ټول کلمه ووایو نو چې مونږه کلمه ووایو نو زمونږ اولاد زمونږ نوکران چاکران دا به مسلمانان شي نو پیغمبر وی چې الله پار څه قادر دی کنه او پیغمبر د خلکو په ایمان هرس نه کو ربا ته خو په دې قادر دا ول د سرو کجدي جهنم نه بچي څونه هرس دی په ایمان او د خلکو د کامیابی سوچ دی نو پړل کې یو طبيعي خیال راغی چې الله ته خدا مشکل نه دی چې د دنیا دا ټول غرونه ورته د سرو زرو کې چې دا خلک مسلمانان شي او نسلونه مسلمانان شي او کړه دې دا مطالبه پورا نشوا دی به نور زد کې راځي الله رب العزت دا خبر منظور نکا ځکه الله حکیم ذات دی خبیر ذات دی علیم ذات دی اپار سبانه خپويږي مونږ پاغه حکمتونو باندې نه پويګو اوس دلته زما استادیم کې ابدار راځي کنه چې الله تعالی رسول یې کړي وي او ځکه پیغمبرم پړه کې رااله خبر مو خیال ترانه له اوس راځي مونږ تفسیرونو ته وګو امام رازی په تفسیر کبیر کې نور علما اغي وایو کچرته الله پاک د دې دا مطالبه پوره کړي وي او د صفا دا غرونه ولا د سونی جوړ کړي وي نو دغه خلکو خو منلې وي چې دا پیغمبر حق او سچ دی خبر مو خیال تراله خو دغه زینه چې د آس پاس د دنیا خلکو نو بیا باغی سوي اغیبا بیا ډلې ډلې مسلمانې دو چې الله راځي پیغمبر خلکو له سونه ور کوي د سونی د وجنه مسلمانې ده د مال د وجنه مسلمانې ده د قران د صداقت د وجنه نه مسلمانې ده خبره سمجھ ترا لکنه نو الله پاک د دې مطالبه په دې وجہ اکثریت د پیغمبرانو علیهم السلام اغي د نهر یو د لوګو جون تیر کړي پیغمبر په ګیړه باندې کانی نو تل د فقر او فاقي زندگی وا د نبی رسول الله خود اکثریت وخت کې پیزارم صحیح نه و چې تزړی پیزار او د وخو پیزار نو خلکو به وی چې سړی مالدار دی راځي چې ایمان وروړو دا قرآن منل نشو بیا دنیا د پاره براتله نو دلته الله پاک قرآن کریم کې فرمایي ولو شاء الله لجمعهم علی الهدى که وختي الله پزور باندې ایمان نو دی به ټول مسلمانان کړي وو وقالو دی بویلا لولا نزل عليه آیه من ربي ورپسې آیت کې هم جواب خخ شي دی بوی ولین نازلیږي پیغمبر ته معجزه د طرف د رب ددنا تو ورته وایا ان الله قادر قل اسویم ذل قل اجي قل ان الله قادر هو اے نبی علیہ السلام یقینا الله قادر دی پدې چې رولېږي معجزه ولکن اکثرهم لیکن زیاد دینا پویږي نه وما من دابه فی الارض نشته دی اسیو زنده سر پزمکه کې دابا چې پزمکه باندې ګرځي ولا طائر او نه یو مارغه چې الوزی سره د خپل وزرو مگر هغه تاسو غونته مخلوق دی طائر وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم مماثلت د دې پرندو سره په ډېرو حالاتو کې دي وګوره تاسو مل الله پیدا کړی دغه مارغان هم زنده سره مل الله پیدا کړی تاسو ته مل الله رزق درکې نو هغه ته مل الله رزق ورکې په تاسو مل الله مرګ راولي په غیبانه مل الله مرګ راولي
او ګورا دغه زناور د الله معرفت باندې پويږي تسبیح ویا دارنګ په نه په zarar چې دې کې مو نه پداو دې کې مو نقصان دی ځان د هلاکت د زینب بچ کیا دا خو غي پیجنی الا امثالکم او بیا ولا طائر دا مارغان چې دي کنه دې کې د الله جیبه قدرت دی بعضی مارغان داسې دي اغه ته 44 وای سوته وای 44 څه مطلب چې د اغي 44 خپیخه سونه خپی داسې مرغه الله پیدا کړی دي داسې دا به الله پیدا کړی دي چې 44 22 خپی یو طرف ته 22 خپی بل طرف ته یو زناور الله پیدا کړی په پارسه کې هغه ته 1000 پای وای سوته وای 1000 پای 1500 وخت په یو طرف ته 1500 وخت په بل طرف ته بعضی دا سیدی خپې نشته او ګوره منډه ویا لکه ماران دا رنگی په دې الوتون کو مرغو کې دا چا په اوا کې ټینګي کړي دي دا څوک په اوا کې لوزیا دي ته دا وزري چاور کړي دي دا پیزا ولا چا جوړ کړي دا د مرغو دا مختلف شکلونه دا چا ور کړی دي اغه ذات په دې ارس قادر دی نو سپا ډیره کېدل د سترو زرو کولم شي خو نیک تاسو د دغه نه عبرت نه لینو نو دا منونکو د پاره خو ډیر سشته چې تاسو خامخا وای دا ډیره هم ته د سرو کا نو چې څوک منلو ته تیاری غته خدا ارس چې دی کائنات کې سوچو کی دا مول ډیر شي دي او کم یو تن چې نمنی غد لا نسلم پډېره باندې ناشتي بیا ولا طائر يطيرو او نه مارغان چې الوزي بجناحه پغخپلو وزر باندې الا مگر مخلوق د تاسو پشان ما فرتنا مونږه کمی نه دی کړي په کتاب کې منشن حصہ د اصول د دیننا ثم الى ربهم يحشرون بیا به دی خپل رب ته جمع کول شي والذین کذبوا بآیاتنا هغه کسان چې دروغجن ګڼلي زمونږ آیتونه ثم دا کان دي د حقنا بوکمون چاړهګان دي د حقنا حق په خلې ناراضي حق اوریدو ته تیار ندي فی الظلمات پتیرو کی دی پتیرو د جهالت کې پرات دي پتیرو د زدو د عینات کی دی پتیرو د تقلید د باطل کی دی یا پتیرو د کفر او د انواع د کفر کی دی من یشاء الله چاله چې وغواړي الله یضللو گمراه کی اغلرا اغه چاله را چې وغواړي الله وګرځي اغلرا علی صراط مستقیم پنی غل آرام قل ارئیتکم دا بل دلیل عقلی قل او اے نبی علیہ السلام ارئیتکم خبر را کے ماتا ان اتاکم عذاب اللہ کراشی تاسو تا عذاب دا اللہ یا راشی تاسو تا قیامت اے مشرکانو اے لات منات غزا پنم نظر منخت کون کو اغیر اللہ تدعون کہ پتاسو عذاب راغی یا قیامت راغی نو تاسو بدا اللہ نا الہ بل چاہتا چگی وخی ځکه دی مشرکانو باندې بچی مصیبت راغی مصیبت کې به یا الله مدد یا الله مدد یا الله مدد نو مصیبت کې الله را مدد کوي او اسه مد الله سره شریکان ګرځولې دي لات منات او عزا او حبل او بلا بوتان اين مخانقه بڑا کړي دا غیر الله تدعون آیا بغیر د الله نو بل څوک را مدد کوي ان کنتم صادقین کتا سرشتنیه بل ایاہو تدعون بلکہ خاص اللہ را مدد کوئے نو پا یکشپو اللہ لرکی آغا مصیبت تدعون جتاسو پاکی چغی والی اللہ تا انشاء کو غواری اللہ و تنسونو بیا تاسو ایروے آغا چی شرک کوئے ولقد ارسلنا یکنن لیگلی منگا امتونو تمخکستان پیغمبران اے پیغمبرا ستان مخی امتونو تم پیغمبران لیگلیو نو آغا امتونو مگورا دا خپل پیغمبرانو تکذیب کرده دے او تاو چکا خیری منگا او تاو دے اللہ اخیر پوری دے درس کی دا ناس توپیک را نصیب کی تاو زبا دا انبیاء واقعات شروع شی دی انعام پس آراب تے علتا واقعات دی یہود کے واقعات دی یونس کے واقعات دی یوسف کے واقعات دی تا واقعات بمخی ترید انبیاء سورت شعراء کے قصص کے نو تاسو لو مخ ته راشي
چې کله نبی خلکو ته دین بیان کړي ګوره ټول قوم خلاف یار مخالفت شوی دی ښا ولقد ارسلنا یقینا لګلیو مونږه امتونو تستانه مخکې پیغمبران نو هغه امتونو تکذیب کړو نو فاخذناهم بالباسا ونیول مونږ هغې لره بالباسا په باسا سره باسا مصیبت مالی تکلیف والضرا او بدنی تکلیف په باسا او ضرا سره مو نیولی وغي لعلهم يتضرعون دی د پاره چې دی عاجزیو کی الله تعالی نو فلولا نو اول نوا چې کله راغلی د مصیبت زمون چې دی عاجزی کړي وي پکار داوا چې پچا مصیبت راغی تکلیف پی راغی حادثه پی رااله چې دی سمشي چې دی عاجزی وکي ولكن قصد قلوبهم لیکن د دې ورونه نورم سخت شو وزین لهم الشیطان او خیستک دی لره شیطان آغا ناکارا عملونه چې دی کولم نو فلما نسو هر کله چې دی ایر کو آغا چې دیلا نصیحت ورکول کېدو پاغي سره نو فتحنا علیهم ابواب کل شیء مونږ په دی باندې پرانستی دروازې د اریو سیزا دی آیت تل خیال وکړو الله فرمایي چې دیلا په کومه خبره باندې نصیحت ورکول کېدو دی هغه پرې خو دا ما په دروازې د ارس کو لو کې پنیامتونو کې می ډوب کو بلا مال میں ورکو بنگلے میں ورکیو گاڑی میں ورکو حتی اذا فرحو تردی چی دی خو خوشحال شو خو پاکی مت شو پا آغا سو چی دی لورکلی شو دا دی علماء یو کس میں مثال بیانیے وی کتاسو خیال کری کلا کلا پا دی کور کے منگکان وشی کنا چی منگکان پا کی وشی نو دیتا خلق یو کڑب دی نو پا دی کلب کی سخوک سیز یا سترش سیز ورلکی دی نوی کلا چی دا منگک راشی کنا نو دیو تا مخ کنا دا سی کینی لکی اوڑا کئی روڑا کئی چی موتی و بیا دی موتی دا خود خوراک سیز ری مدیدار دی دیو تا رو رو رازی و خوشحالی گی وطا خوشحالی گی وطا خو چی کلا دی دغا کی دی خوراک دی سیز کی خلو ور کی کنا نو کلب پی راخوشی راوی نیسی نوی دا کم خلق چی دا اللہ نا پرمان دی منز و دس نپی جنی روجہ نہ پیجنی زکات نہ پیجنی حقوق اللہ نہ پیجنی حقوق العباد نہ پیجنی د خوری سو سره ګیره ده د گاونډي پولی تراشی حرام کیا ادي دبانه بیان د نعمتونو باران دی پیسې دی او بینک بیلنس برابر دی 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 پویشي چې کړه پراته خو دل شوی دی ښا ازو ترانیز دی ما چې کله به دا کړه پر اخلاصيږي دې ته استدراج وي سوي وتا د استدراج معنا ده پکلار کلار راټینګول ښا پکلار کلار راټینګول مونږ وایو مړک دی په غلطه وي او د کی ګناه وي او د کی زیاتی وي نو که زه په غلطه الله برادونه مال راکو صحت به برابرو فلما نسوا ما ذکروا به بعضی احادیثو کې مرضی ان الله لیملی للظالم اللہ ظالم تا محلت ورکی اللہ ظالم تا محلت ورکی او چکل بیارا ٹیم کی نو بے پریدینا ان اخذہو علیم شدیدا ان بطش ربک لشدیدا دا اللہ غریب بیا دیر سخت دے اللہ ما پہ دا عرضی دروازی پرانستے دی تا مخوشالے گا دیرو مالونو بنگلو جیرادونو پسلونو تا مخوشالے گا گورا چی دا اللہ تابداری موکنے ما چی دا اللہ تابداری کستا رزقم نشتا نمو پریشانہ کیے گا دی کی بتا تا خیری حتی اذا فرحو تردی چی دی خوشحال شو پا آغا سو چی دی لورکلی شو اخذناهم بختتن اللہ وی ہم نے ان کو اچانک پکڑ لیا فَإِذَا هُمْ مُبْلِسُونَ دغ وقت دی بیا نا امید او دا ار خیرنا فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذِينَ ظَلَمُوا والحمد للہ رب العالمین فَقُطِعَ نو پریشوی جرڑی دا ظالمانو چا جرڑی پریشوی چا ظالم تباشو نو قرآن سوئی والحمد للہ ظالم تباشو نو قرآن سوئی اسنا ظالم تباشو توے انا للہ و انا الیہ راجعون ظالم تباشو نو قرآن وی الحمدللہ
ته چې قرآن ته نه ناسو ته بر ظالم په تبای الحمد انا لله بیا وې فقطع دابر القوم الذين ظلموا دا مشرکان ظالمان تباشو جرړې پرې شوې نو الحمدلله رب العالمین حمدن دی الله لا چې رب د مخلوقات دی قل ارایتم ان اخذ الله سمعکم قل پس ویم دل قل ارایتم صورت کې د قل خوان دي تاسو ته موږ شماره خپل قران بیاس کې نمبر ورکوي قل ارایتم او مال پتہ را دي کې بس تاسو اختلاف راځي ځکه سبب کې ود پاتې شوی قل ارایتم ان اخذ الله سمعکم قلوا اے نبی علیہ السلام خبر را کې ماتا دی آیت ته خیال کوي ان اخذ الله سمعکم کوالدنا الله طاقت اوریدو کم طاقت نه والی نو چې طاقت اوریدو الله والی نو انسان څه شي کونه ک الله دی کون کی وابصارکم کوالدنا الله طاقت دلیدو چې طاقت دلیدو ته واغستی شنو دي څه شي ک الله دی لون کی وختم على قلوبكم او ک مهر ولګي الله پړونو تاسو دا دل او دماغ د خراب کی نو بیا لیونی شي کنه ک الله دی لیونی کی نو من الہ سوق دی ذمہ دار بغیر د الله نه اے اوس وتراشا قل اے پیغمبر دی تو آیا کہ اللہ دی کون کی نو سوک دی دا کرنو ذمہ دار کہ سوک دی لن کی کہ اللہ دی لن کی نو سوک دی دا لندو ذمہ دار کہ اللہ دی لیونی کی نو سوک دی دا لیونو ذمہ دار خبر پوش اللہ دے کنا دی مشرانو نو تپوسو کے دا چی بیوی دا لیونو ذمہ دار سوک دی پلان کی دا لیونو ذمہ دار دے پلان کی دا بادو ذمہ دار دے پلان کی دا کرنو ذمہ دار دے دا بیوی کبھی نوی داو گورا دا دا آغا مشرکاونو جی تپوسو کے ان اخذ اللہ سمعکم او دا سی خلق اسم پا پنجاب کشتا دے چی اغی دا صفات دا اللہ مخلوق تا ورکیو دی نو پای پت کئیو نو یہ دل میرا ایمان میرا آنکے میری دا خپل پیر تا ہوئی خواہ خپل مشر تا ہوئی وہی دل میرا ایمان میرا آنکے میری جو ملا تجھ سے ملا احمد رضا اے احمد رضا خان پیر سے بو زما دازلو زما ایمان زما سترگی جو ملا تجھ سے ملا احمد رضا دا خمال تارا کلی فل پیر توئی کون کہتا ہے مجھے کس نے دیا جو دیا تو نے دیا احمد رضا دا سوکو جی دا مالا چارا کری دا خو ماتا احمد رضا را کری بیا وی تجھے میں تو مشکل کشا ہی کہوں گا زبتا تخبل حاجتون پورا کون کے ویما میری تجھ سے مشکل کشائی ہوئی او کل وی دا پیغمبر بارک سوئی احد سے احمد احمد سے تجھ کو سب کن مکن حاصل ہے یا غوث پل رضا خان بابا توئی وی احد سے احمد احمد سے تجھ کو سب کن مکن حاصل ہے یا غوث اللہ وی تمام خدائی اختیارات پیغمبر تا ورکڑیوا او دا پیغمبر نے دا کن او مکن ٹول اختیارات عبدالقادر جیلانی تا ورکڑی لی دا زانتا مسلمانان وی عاشقان رسول زانتا وی خواہ کلوی زی تصرف بھی ہے مختار بھی ہے معزون بھی ہے کار عالم کا مدبر بھی ہے شیخ عبدالقادر دا دی غنڈی دنیا نظام دا یو لسم ازوان چلیا دی کتابونو کے باقی دلی کلی دی او دا کتاب نم دی ما سرشتہ حدائے کے بخشش لگ لگ گو رہے کرنا یارا قل ارائیتم ہوا اے نبی علیہ السلام ارائیتم خبر را کے ماتا کوالی تاسونا اللہ طاقت دا اوریدو طاقت دلیدو او مہر لگئی پڑھنو تاسو باندے کہ اللہ مکان کی کہ اللہ مڑاند کی کہ اللہ ملیونی کی نو من الہن سوک دے ذمہ دار بغیر دا اللہ نا چی تاسو لدا در کی یو اللہ دے
انظر اگورا کیپا نصرف الآیات منگا سنگا اڑو را اڑو نصرفو صرف یصرف تصریف اڑولو را اڑولو تویخا صرف تم صرف زکوئی دا ماضی شوا دا مضارع شوا دا مصدر شو دا فاعل شو دا مفعول شو دا آلہ شوا دا ضرب شو دا صفت مشبہ شوا دا صیغی اڑی را اڑی پا علم صرف کی زرگرتم صراف وئی اگر سونا اڑی را اڑی دا پیسی چی اڑی را اڑی دا پاکستانی دا فرانسیسی دا جرمنی والا دا درہم دا دینار اگر تم صراف وئی قل ارائیتم انظر اگورا سنگا منگا اڑو را اڑو دلائل کل دلائل اقلیہ کل نقلیہ نو کل وحیہ نو کل واقعات نو کل مثالنا نو کل تخویفات نو کل بشارات گورا سمہ ہم یزدیپون دی بیا موڑی قل ارائیتکم قل اوائے اے نبی علیہ السلام اسویم دل قلو ارائیتکم خبر را کے ماتا کراشی تاوستا عذاب دا اللہ ناصافا او جہرتن یاخکارا نو نبا حلاکی گی مگر کوم ظالمان وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین دیکھیں اس مقصد دا ارسال الرسول ذکر کئی سپکی ذکر کئی مقصد اور حکمت دا ارسال الرسول چی اللہ رب العزت پیغمبران صدا پارا را لیگی وما نرسل المرسلین نرا لیگو منگا پیغمبران مگر زیر ورک ان کی او یر ورک ان کی پمن آمنا بس چاچی ایمان روڑو او درست کو خپل عمل بس دے کامیاب شو نبی یر پدیو نبدی غم جنشی والذین کذبوا بی آیاتنا او آغا کسان چی دروغ جن یو گرنل زمونگا آیتونا او برسی و تعذاب بما کانو یبسقون پس سبب دا آغ جدینا فرمانی کولا قل لا اقول لکم عندی خزائن اللہ ولا اعلم الغیب دیکھی آداب او طریقی دا تعلیم ذکر کیا مشرکانو سوالات کریو یو سوال ادا کرے ہوا کہ تر رسولوی نو تبا مالدار وی کنا کہ تر رسولوی نو تبا مالدار وی او بل کہ تر رسولی نو مونگتا دا ملک شام دا میو نرخون رو خیا او کہ تر رسولی نو خواراز کا کولے کے جواب قل پیغمبر دیتا ہوا یا ما کلوی جی زمالدار ما تاوستوی زمالدار لا اقول لکم زنو امتاسو تا چی عندی خزائن اللہ چی ما سر خزانی دا اللہ دی زدانیم چی ما سر دا اللہ خزانی دی او زدانویم چی زپا غیب پوئی گا منگا پا تبلیغ کیو پا یو جمعہ کی یو مولی سے تقریر کہو نو تقریر کی خلقو تا زین سازی کو لشیر تبلیغیان راغلی دی کنا چی دیل زمان پا خبر پوشی نو منگے پویا کولو نو اے پی دادی ترجمے کولا اے پیغمبر خلقو تو آیا چی زنوے امتاوستا چی ما سر دا اللہ خزانی دی اگر چرا سر دی اگر چرا سر دی خواہ ذکر دغا خلق ہوئی چی خزانو بخون کی خوالی خجویری سے عبداللہور والا بابا دے نو پیغمبر سر خو بیا دیر خزانی نو ترجمے خلقو تا کولا زمون تبلیغان مرگری پویا کولا چی اے پیغمبرہ خلقو تو آیا چی زنوے امتاسو تا چی ما سر دا اللہ خزانی دی اگر چرا سر دی او زنوے امتاسو تا چی زپا غیبو پوئی گما اگر چی پا غیبو پوئی گما دے ہوئی دے بار بار ہوئی کل چی تقریر ختم شو بیا میں تے مولی سے تاسو دا ترجمہ و بیان میں دیر خوش شو خو میں پا دی ملک تفصیل سر پوئی کا نو بے منتدا شروع کو موابدہ دریم ٹکی ورپسی لگو ہے جی میں پدے ورپسی نپوئی گو چی وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكْ زنوے امتاو سے زب پرشتیم اگر چی پرشتیم مسلی بیاوی رتاسو پکر اسے لگ جائے ہوئی بس دغا یاد کیا رہو میدہ ورپسی نم پاقیبانے گتک دے لکتا یہودیانو دا مولیانو اللہ پاک پیغمبر توی اعلانو کا زنوے امتاسو تا چی ما سر دا اللہ ما سر خزانی نشتا اللہ پاک کو پیغمبر تویلی ہوا اے محبوبہ کتو غوارنو دا مال عرص بدرکم پیغمبر وی زما حبیبہ زما ربا زما اللہ چی یو رزی و یو رزنی چی یو رزنی نو صبر بکوم چی نو شکر بکوما قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ما سر نشتا خزانی دا اللہ او زپا غیبو نپوئی گما پیغمبر تعالی سوئی خلقو تو آیا
ها جی وای شابه چې زه پیغمبره خلکو ته وای چې زه نو چې کله پیغمبر په غیب نه پوهیږي او ته وې چې زمونږ په علاقه کې یو ښځه راوتې سړی راوتې کوډې منترې معلوموي قسمت معلوموي غل معلوموي نو دا کس تا د پیغمبر نه اوچت نه کو خبرې ته مو خیال نه دی پیغمبر ته د غیب علم نو او ستا علاقه کې ښځه او سړی راوتي هغې د کوډو منترو پته ده قسمت معلوموي او په دې کې د هغه چا د ایمان پته هله هغې لګي که نه ښه دیندار ښه ښکلي ګیره ښه په سنتو برابر به وي خو چې کور کې د ښځې والی روکه شوه که نه او ښځه ورته وي هلته ښځه ده او خلکو ته غل معلوموي په شیشه او په نوک کې نو بې پته لګي ښه بیا دې سره لري شکل د شریعت برابري او دې مخکې او ښځه ورپسې کوډګرو پسې ګرځي بیا ښه صحیح یم که غلط یم حق نه کوي تاسو نه یادوم لکه عام خلک یادوم ځکه چې نن د ښځو منلی شي او ښځه ورته وي نه که نه نورو ته یې غل معلوم کړی و که نه او ورته وي راشه دې نوک کې ګوره شابه دغه ته پېژنې دا کیسې کته دا د غیبو خبره ده قسمت معلومول د غیبو خبره ده شیخ القرآن رحمت الله علیه وی په لاره روانو دغه به ساده ټوپۍ وه چاته دا پته نه وه چې دا مفسر دی دا لوی محدث دی دا د زمانې مجدد دی دا مناظر دی دا فقیه دی چاته دا پته نه وه یو ساده ټوپۍ ساده سړی به دغه خوند هم کوي دغه د پیغمبر صفت هم و په پټپات باندې یو سړی ناست و خلکو ته به دا قسمتونه معلوموله ورته وی ای شیخه دې خوا راشه چې قسمت درته معلوم کړم شیخ القرآن وی زه ورغلم وی ما ورته وی صیبه قسمت په څو معلومې وی هغه وی چې په 2 روپۍ معلومومه وی ما ورته بې ادبي دي ما پې دا 5 روپۍ واله لږ خپل قسمت معلوم کا چې ستا قسمت کې چې ستا دا غوږونه پاکېده شته ستا قسمت کې ستا دا ویښته وینځل شته ستا قسمت کې په دې مخ یو 2 لپې اوبه اچول شته ستا په قسمت کې چې ته ښه دره شته که ټول عمر به دې په دې لوخړو دوړو ته ناست دی وی هغې ته نه منې سر وی په جنګ سره سره وی ماړه کې وی که د قیامت پر ورځ رانه الله تپوس کوي چې داسې یو پلیت بې المازه بې اودسه مې په لاسو در کړی و او تا پیله کړې وه وی ما مو ته مټې راونغاړلې او سړی مې کېستو سړی مې کېستو اوچت مې کو راخلاص مې کو د پاسه پې کېناستم او څو مې ووهو دې کې خلک بلا شي راجمع دی په تماشا دې کې پولیس هم راله وی ما یې زه اوس خو ګیرې خو شیخ القرآن وی ما یې که دې مې ګرفتاري مې دي کې خو مسله خو ورته بیانوم که نه وی ما هغه خلکو ته هغه ځای کې تقریر شروع ګوره چې داعي که نه هغه هر ځای کې چې د خلکو دماغو ته مسله ورسي بس چې خلک پوه شي وی ما وی ایماندارو دا سړی تاسو پیژنې دې روزانه د خلکو قسمتونه معلوموي چاته وی قسمت کې دی واده دی او چاته وی پس دی جن دی او چاته وی یو ګل بدله سیواو لګي او سیچو بشي او تانیدار بشي او ډیسپی بشي او د خلکو قسمتونه معلوموي په دې تاسو پیسې ورکوي دې سیب ته د خپل قسمت پته نه وه چې نن زما قسمت کې وال خوړل دي که دا ما ته اواز نه ورکوي خلکو یې دا خو رښتیا دي ښه ولا اعلم الغیبه اے پیغمبر ته خلکو ته ووایا زه په غیبو نه پوهېږم هسې په ایمان یې وایې قرآن ته که ته 10 منټو ته م راشې که نه عقیده دله سموي که نه دا د قرآن کمال دی ښه لږ وخت هم راشي مونځ کې به دې کمی ذکر کې به دې کمی ګناهګار بنده به وي خو چې قرآن ته کېناست نو کم سے کم عقیده صحیح شي ښه خبره مو خیال ته راله که نه ولا اقول لكم اني ملک زه نه ویم تاسو ته چې زه فرشته یم نو چې تا سره خزانیم نشتا په غیب هم نه پوهېږي فرشتم نه یا نو ته څه ان اتبع الا ما یوحى الی زه تابعداري نه کومه مګر د هغې چې وحي کېږي ما ته قل نو ورته ووایه ای پیغمبره دویم ځل قل دې صورت کې قل نو دا پکې تبلیغ او دعوت ته اشاره شوه الله بیا به اوایا نور له دعوت ورکا دا تبلیغ نشو یاره الله اوایا اے پیغمبره تبلیغ والا مشران وی کنه تبلیغ پیغمبري کار دی نو پیغمبر تعالی اوایا دا په دې صورت کې دا په دویم ځل قل ها قل هل يستوي الاعمى والبصير هو اے نبی علیہ السلام آیا برابر دی ړوند دولیدون کې دواړه نه دي برابر یعنی مؤمن او کافر دواړه نه دي برابر نو تیم برابر وام
افلا تتفکرون آیا تاسو سوچ نه کار نه اخلي وانذر به الذين يخافون وانذر پریز رسول دی آیت کی تیزی د په تبلیغ دی به اعتراضونه کوي قران بیانول باندې پرې دی وانذر خلق تیار ورکا اعتراضونه خو شو دي کنه مختلف اعتراضات ذکر شو وانذر به الذين ير ورک په دی قران سرا دا قران بیانوا الذين اغكسانوا تا يخافون چې دی یریږي چې دی بر اجم کیږي خپل رب ته ليس لهم نبي دی لره سوا د الله نه څوک دوست دی لبا د الله نه علاوه بل دوست نه نشپارسی دی د پارا چې دی ځان بچ کی د ورنا ولا تطرد الذين يدعون ربهم نبی علیہ السلام سرا صحابه کرام ناستو د پیغمبر یاران ناستو یاران نبی ناستو څوک ناستو این د چانا داسې کپڑا ته تاو کنه دا ازغی نه دی ازغی پکې ورکلو ترنو پرې ازغی د چا سره بیا ولنګو یارا ډیر غریبانان صحابه ناستی دغه د مشرکین او مشران وډیرګان رالو اے محمدا زمون غړ غواړي چې تا سره کینو څه خبرې د سره وکړو خو مړه دا تا سره بلال ناشته نو خباب د سره ناشته نو دا بل د سره ناشته دا بل دي سره هم ته پناه ځان بدیف کوي دا زمو مسلمانانو کې داسې خلک ښا چې لګ په خېټه موړ شي کنه چې لګ په ډوډۍ موړ شي لګي پیسې وسره راشي لګي سری کړي واچي بیا په غریب سلام نه کوي بیا غي سره پکټ کې نه کینی ښا بیرتلو انداز جدا شي په پنجو ګرځي داسې مکوا ته نبی رسول الله لکه رالو چې دا خو مې خپل یاران دوستان دي کنه کدی زه یو سیټ تکما او دا خلق کینو ما او دی مسلمانان چې نو خبر د پیغمبر دغه هي رسول الله وحی له خبردار دا یاران دي د ذهن لري نکي ښا دغه پرې دوا دا خپل یاران دي د ذهن لري نکي ولا تطرد الذين دی آیت کې شان د صحابه کرامو دی ولا تطرد الذين مشړه د ځان هغه کسان يدعون ربهم شراب خپل رب لرا خپل رب را بلی سبائی او بیگائی دی منزونه کوي نو ذکرونه کوي دا الله عبادت کوي قران زده کوي صرف دا الله نه سوالونه کوي دا مرګري د ځان لري نه کې پرېدا و دغه ویلوي نوابان او خانان دغه بیمانه خلق پرېدا دا یې خو پته نه لګي کنه دا بلال دا صہیب دا عمار دا مقداد دا ابن مسعود دا یاران نبی سبحان الله دا غي بار کی وحی رالا د صحابه شان پکې معلوم شو کنه ولا تطرد الذين پیغمبر وی لګي د ځانه دی خوا کوما الله یې نه ما خوا کور ځانه دی کرازی را دي شي کراله غوا په پيو کلاړه غوا پر دیوا ولا تطرد الذين مشړه هغه کسان يدعونا چې را بلیغ خپل رب لرا سبای او بیګای یعنی اروخه او دی غواړي رضا منته ده الله ما عليك من حساب من شينا نشته پتا د حساب د دین ایس او نشته ستا د حساب نه پدی ایس اے محبوبا کدا ملنګان دا یاران داری رضا نه او شړل تبشیر ظالمانو نه ګوري دالوی مقام والا خلق دی وکذالک فتنا بعضهم ببعض مونږ په دې صورت کې بعد شپږو امتحانات او تذکریه زمونږ استادان دا غینه تعبیر کوي او په عقبات 6 سرا شپږ امتحانات شپږ ډیر کې اغي کې ار یو امتحان په کذالک سره رها پس سره پکذالک سرا دا ډومبني امتحان دی تا مسله بیان کا د قران او د سنت دا مخ کی چانو بیان کړي وکذالک فتنا بعضهم ببعض علی دارنګي مونږه ازمیخ کو امتحان کو بعض لرپدی کی په بعض سرالی یقولوا عاقبت داشی چې دی ویو احاولای من الله علی من بیننا آیا دا کسان دی چې الله احسان کو پدی زمون ترمنځ آیا پدی خلکو باندې الله پاک احسان کو دا خو زمون په مخ کې رالوي شو د دین صحابه جوړ شو د دین اولیاء جوړ شو احاولای من علیهم من الله علی من بیننا وپتاب امتحان کیا تا مسئلہ بیان کا لیکن دا تپکه دا کرینه مولا شوخا
دوه ورځې درس ته نه تللی یو ته مولا شوې مونږ ته مسلې کې مونږ ته دا شرک دی او مونږ ته یو الله را مدد کوا او لا 3 ورځې دې نه لګولي په تبلیغ کې او مونږ ته هر څه الله کی مخلوق سے نشي کولې بابا سے نشي کولې درگاه سے نشي کولې اته پکې نن مولا شوې دوه ورځې تللی نه یو پرون د ګوتې عمروي نه او نن راغې مونږ ته مسلې کې وکذالک دا پتا به دغه خبرو امتحان تا به ته پکې کله مولا شوې ته پکې څنګه مسلې کې الګا دا چې کومه خبري مسلمان ووري صحیح د قران او د سنت او د دین دا په لازم دی بل تر رسول ښا نبی رسول الله فرمایي بلعوا عني ولو آیا تا یو آیت یو مسله ووري دا به ترسه نو رسو بکنه امتحانات برزي تا ته پکې کله مولا شوې احاولای من الله علی من بیننا پرون چنوي نن وچ مولا شوما پرون د لټکه نه درتلا زمون په مخ کې بد الله به کول او دا چند تلاو د مسلو شوي نو تب چیر نه کې ښا تب کنزل نه کې ته اخلاق زکا زمون استادانو بوي تب ورتوي دی بتا ته وی دا ته د مسلو کول رااله دا مسله هم نه چانه نو اوریدلې وګوره پلان کې دا غټ کسان دیم دا مسله نو کړې دا ته پکې پویا رااله نو تب وته کنزل نه کې تب وې وا مشرا په خله دی ګلشا زه خو ویم دا مسله ټولو بیان کړې دا او ته وې چې نه دا ته یوازې ته بیانې نو په خله دی ګلشا زه خو هم ټولو بیان کړې او ته وې چې دا یوازې ته بیانې زه خو هم دا ټولو بیان کړې دا الیس الله بعالم بالشاکرین دا یاد ساته دا یو امتحان دا صرف د خلی خبرې اترې دي واذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل پس فهم ذل قل جی وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ چکل راشی استا خواتا اغا کسان چی ایمان روڑی زمون پا آیتونو نو تورتو ہوئے سلام دی پتاسو چکم خلق تا تراشی تورتو ہوئے سلام علیکم نو طریقہ پا سلام کس دا راتلون کی سلام کی کئی کراشی تب ہوتا سلام کی نو اس چی تا دا اردو دا پختو یا دا اردو دا ترجمی قرآن گوری نستازین کی بدارا دی چی راتلون کو تبا سلام کے اے پیغمبرہ ستاخوات چی مومنان راشی نو توتوئے سلام علیکم نو قرآن کریم کی سلام پا گنو مانو سر راغلے زرزان سرولی کے یو دی سلام الاستیزان قرآن کریم کی دا سلام گن مزداقات دی یو سلام پا قرآن کریم کے سلام الاستیزان دا اجازت سلام یو سلام پا معنی دا سلامتیا و دا رحمت دریم پا معنی دا دعا سلورم دا اصحاب الاعراب سلام پینزم دا جدائے سلام خلقوی تا دا ما شلشت سلام بزانا لڑم دا جدائے سلام دے بس لڑم علیکہ سلام یا پا چا خپل میز کے خفکان راشی وی مڑا زماستا دوستے تا سلام دی سڑیا نو سلام کو سلامتیا تاوی دی تاوی سلام دا مقاطعی دا براعت سلام دا متارکت سلام لکہ ابراہیم علیہ السلام یہ دا کور استوی سلام والا بس لڑم پلار تا دا میرے سلامی یو پا جنت کے دا مبارکی سلام دی یو سلام چی دی دا پمانا دا مرحبا سرا نو دلتا دا سلام چی دین پمانا دا مرحبا سرا دیکھا پخیر راغلے خبر مخیل ترالا دلتا سلام دستی پمانا دا احلا و سحلا و مرحبا فقل سلام علیکم ذکر جی سلام پا مطلب نہیں پویا نو بیا خلق پی دامون چی مڑو تا سلام کو نو زکه وته کو چې هغه جواب راکړي ال سلام په معنا دعا سره دی چې مونږ قبرستان ته لړ شو السلام علیکم یا اهل القبور ته دې مطلب یې مونږ بیا جواب راکړو نه دغه دنیا سره کار نشته ال سلام د دعا د پاره دی ال سلام سره پاره دی د دعا د پاره دی كتب ربكم على نفسه الرحمه
لازم کړي رب تاسو په خپل ځان مهرباني انه من عمل منکم سوءا چاچه عملو کو پتاسو کی بد بجہالت بنا پویتیا سرا اے بد عملو کو بیا قرآن لار ور کئی اللہ عجیب کریم بادشاہ دے عملو کو ناکارا نسم تاب من بعدہی بیتو بویستا رستو ددینا و اصلحا درس کو خپل عمل فانه غفور رحیم یقینا اللہ بہن کے رحم کو ان کے ذات دے وکذالک سر دویم امتحان دے وکذالک سرا دویم امتحان دے تالوی تالا خو نور ٹکے نہ درزی بس دا یو مسئلہ دی منتلی دا چی بس عرص یو اللہ کی مخلوق سے نشی کولے اولیاء سے نشی کولے اور بس جہاد دا سے دیو پا حیاء دا سے و نری لباس و رسم و رواجو لیکن دا یو خبر نہ دا خو بلا خبری دی نو دا امتحان بسنگئی نو دا اس چوایو نو دا زانتا یو گینٹٹے مخلی دا چې که خیلی سبا تاسو را دی دا بدل ما ویلی انشاءاللہ دا که تاسو خوب کوئے نو بیا رازی واخر دعوانا الحمدللہ رب اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث یا حیو یا قیوم برحمتک رب دا سونا مرگری درس تا لگ وقتا دیر وقتا رازی جولے دا خیر ڈکی کی ربا مشکلات احسان کی شریعہ جاتی پورا کی رب کم مسافر مونږ سره د درس کی شریکی نارینه یو که زنانا رب د غیم حاجات او ضروریات د خپل غیبی خزانو نه پوره کی اے رب ذوالجلال سونه نارینه زنانا د درس ته د لری د نږدې ناراضي د پاره دعوت هم چلی د دنیا او د آخرت خوشاله ورته نصیب کی رب مونږ ته د قران کریم فهم او پوره نصیب کی د قران برکات او ثمرات او د رمضان د دې روجو ثمرات انوارات مونږ ته نصیب کی رب د تمام امت مسلمه روجی قبول کی رب افطاری او سحری عبادات ختمونه ذکرونه نفلونه هر څه قبول کی رب اے رب ذوالجلال زمونږ ایمان کامل کی اے رب ذوالجلال د فلسطین د مظلومانو اغي سره خپل مدد شامل حال کی دغه اهل کفر مغلوبه کی د دنیا نه ختم کی رب اے رب ذوالجلال زمون صلاحیت مال بدن اولاد د خپل دین د پاره استعمال کرا ولی زمون دا درس د خپل رضا د پاره سبب وګرځي رب اے رب ته زمون په دې راضي شي مونږ د ریا تکبر د کلاوی نه محفوظ کی برحمتک یا رحمان